change your password through CMD. ملګرو په دغه ویډیو کې موږ تاسو د زده کوو چې موږ څنګه کولای شو چې د CMD په ذریعہ باندې د خپل اکاونټ پاسورډ بدل کړو. نو سمپلی تاسو به راشئ ملګرو د خپل کیبورډ نه به Windows+S وهئ. دلته به تاسو ته سرچینګ ایریا راښکاره شي. دلته به تاسو CMD وهئ د کیبورډ نه. رائټ کلیک به په کمانډ پرمپټ باندې وکئ او رن از ایڈمنسټریټر به دا خلاص کړئ. یس کوي ملګرو مونږ سره به کمانډ پرمپټ دا اوپن شي. دلته به تاسو ملګرو یو کمانډ ورکئ نیټ سپیس یوزر. دا به تاسو انټر کړئ ملګرو. نو مونږ سره کوم اکاونټونه چې اویلیبل دي ټول به دلته مونږ سره شو شي. د هغې نه به تاسو یو کمانډ ورکئ ملګرو نیټ سپیس یوزر. اوس بیا سپیس ووهئ د کیبورډ څخه. ملګرو تاسو چې اوس د کوم اکاونټ پاسورډ بدلول غواړئ نو هغه اکاونټ نیم به دلته وهئ. نو زه راځم د دې آی ټي پاسورډ بدلوم نو ما آی ټي ووهو ملګرو. د هغې نه بعد بیا سپیس د کیبورډ نه ووهئ بیا به شفټ اته ووهئ نو دغه سټریک علامه به راشي. دلته اوس تاسو ملګرو انټر دباو کوئ. ټایپ ا پاسورډ فار د یوزر. د دغه یوزر دپاره تاسو یو پاسورډ ټایپ کوئ. نو زه پاسورډ لیکم خو دلته شو کیږي نه ملګرو د سکیورټي د وجې نه. دا به زه انټر کړم ملګرو. ما ته وایي ری ټایپ د پاسورډ ټو کنفرم. وایي دغه پاسورډ ته دوباره ټایپ کړه چې تا سره دا کنفرم شي. زه بیا دغه پاسورډ ووهم او دا به زه انټر کړم. د کمانډ کمپلیټډ سکسیسفولي. دغه کمانډ مونږ سره په کامیابۍ سره ترسره شو. نو ملګرو په دغه طریقه باندې مونږ کولی شو چې د خپل اکاونټ پاسورډ هغه د CMD په ذریعه باندې بدل کړو. مننه.